السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو ورور په شخصي کې پوښتنه کړې وه، پر ما پورونه ډېر باندې دي، یو داسې دعا یو شی راوښی چې پورونه خدای ادا کړي. نو اخرج البزار امام بزار او حکیم بهکی رحمهم الله یو روایت ذکر کوي، عاشر او دلتنه مبارکه وایي، وایي ما ته خپل پلار ابوبکر صدیق راته نو زه به داسې کلمات وښیم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې د عیسی علیه السلام حواریونو به کله چې تنګ سفر راله دا دعا به یې کوله، ما راویښه یا رسول الله. نو ابوبکر صدیق راته نو پر ما پور باندې و، ما چې دا کلمات یې ویلې دستي مې پور ادا سو. عایشه رضی الله عنها وایي پر ما باندې بیا د اسماء رضی الله عنها پور باندې و، زه له دې څه شرمېدمه، خدا دعا مې کوله ډېر ژر الله هماغه زما پور ادا کړي، الله مې داسې خواڅخه رزق راکړي چې زما ولر امید نه و. نو دغه دعا به زه بیا ووایم هم که د چا دغه یې نسپه زده کېدلی، نو که د څوک پوروړی قرضدار یې دغه دپاره